د ټولواک او خپلواک خدای په نامه د سلام پر وړاندې کولو سره مرکلی کوم. د نن شپې خبري مجلې ته په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی. له ترهګرو سره ډغرې، امریکا 4000 امریکایي عسکر افغانستان ته استوي. بې درېغه وژنې، دفاع وزارت وایي 4000 وسلوالې په بېلابېل عملیاتو کې وژلې. د طالبانو تیښته، افغان ځواکونو په سمنګان کې د وسلوالو طالبانو یو لوی مرکز نیولی. د مجرمینو نیول کېدل، کندوز کې د طالبانو 15 مین شخوونکي نیول شوي دي. او پر پنجابیانو برید، پېښور کې پنجابي عسکرو ته مرګ ژوبله اوښتې. وسم بشپړ خبرونه ویان دریم خان شیدا. د امریکا د حکومت یو مقام پرون ویلي چې د امریکا متحده ایالاتو دفاع وزارت به تقریبا 4000 نور امریکایي پوځیان افغانستان ته ولیږي. له دې سره هیره پیدا شوې چې د دغو اضافي امریکایي پوځیانو له لیږلو سره شایي په افغانستان کې د جګړې ولاړ حالات مات کړای شي. دغه امریکایي مقام چې نوم یې نه دی اخیستل شوی، اسوسیټډ پریس خبري اژانس ته ویلي چې د امریکا د دفاع وزیر جیمز میت شایي په راتلونکو څو ورځو کې د دغه تازه دم امریکایي پوځیانو د لیږلو پریکړه اعلان کړي. د یادولو وړ ده چې له 2001 میلادي کال راهیسې په افغانستان کې 2400 امریکایي پوځیان وژل شوي دي. د افغانستان دفاعي چارواکي وایي د پرون راهیسې په بېلابېلو ولایتونو کې د تهاجمي عملیاتو په ترڅ کې 4000 وسلوال طالبان وژلې دي. د دفاع وزارت په هغې خبر پاڼې کې چې د جمعې په سهار باندې خبره کړې، د 13 نور وسلوالو د ټپي کېدلو هم ویل شوي دي. دفاع وزارت وایي د دې پوځي عملیاتو په ترڅ کې د هلمند په مارجي کې 40 تنه وسلوال ترهګر وژل شوي دي. د ننګرهار په پچیراګام کې د داعش د وسلوالې ډلې 12 غړي وژل شوي او شپږ یې ټپیان شوي دي. د کندهار په شاولیکوټ کې د 15 طالب وسلوالو د وژل کېدلو، د غزنی په ګیلان کې د 3 وسلوالو د وژل کېدلو او شپږو ټپي کېدلو ویل شوي دي. په خبر پاڼې کې راغلي چې د عملیات د پولیس ځواکونو لخوا د هوایی او توپچي ځواک په ملاتړ باندې شوي چې په دې عملیاتو کې حکومتي لوري ته د اوښتې مرګ ژوبلې لپاره باندې خبر پاڼې کې څه نه دي ویل شوي. وسلوالو طالبانو د داعش ډلې د دفاع وزارت په دې خبر پاڼه باندې کومه تبصره نه ده کړې. هلمند کې د مور نړیواله ورځ اول منځل سوله. د هلمند د شزو چارو رئیس د نړیوالو او ملي ادارو څخه غواړي چې د بېوزلو مندو او بې سرپرسته کورنیو لپاره خیره صندوق جوړ کړي ترڅو د جګړو له امله د بې سرپرسته کورنیو لاسنیوی وسي. د هلمند والي شزو ته د همکارۍ ډاډ ورکړی وایي په هلمند کې به د میرمنو ژوند ته جدي پاملرنه وکړي. د دې غونډې نور حال راته جواد داوري راکوي. په هلمند ولایت کې د شوزو چارو ریاست له لوري د مور نړیواله ورځ ول منځل سول. په دې لمانځ غونډه کې د هلمند والی حیات الله حیات د بشر حقوقو د خپلواک کمیسیون مشر د یو شمېر ښوونځي استادانو او لسکونو میرمنو ګډون درلود. د هلمند والی حیات الله حیات د خپلو خبرو په ترڅ کې د مور او په ټولنه کې د ښځو په اړه د اسلام له مخې پر ارزښت خبرې وکړې او زیاته کړې چې مور د اولاد روزلو، د شخصیت په جوړولو او په ټوله کې د ټولنې جوړولو برخه کې اغېز لرونکی رول لري. هغه زیاده کړه مور د ماشوم لپاره تر ټولو غوره او اساسي ښوونځی ده چې په خپلو پراخو تکلیفونو او ننګونو سره سالم اولاد ټولنې ته روزي. دومره سپارښتنه چې د اسلام مبین دین دی، مور په اړوند کړې بل یو دین به نه وي کړی. د اسلام له نظره د مور او پلار یا د والدینو احترام او ارزښت زښته زیات ده. حتی په قرآن عظیم الشان کې راغلي، خداوند جل جلاله فرمایي چې تاسو د خپل مور او پلار په مقابل کې اوف باید ونه کړئ. نور خو پرېږده چې د هغې نافرمانی وکړي، د هغې خبره ونه مني، یعنی اوف باید استعمال نه کړي. د شوز چارو رئیس جمیلې نظیف خپلو خبرو کې په ټولنه کې د مور پر اهمیت خبرې وکړې او له هلمند والي څخه غوښتنه وکړه چې د بېوزلو او اړمنو میندو لپاره د یو ځانګړي مرستندوی بنسټ په جوړولو کې همکاري ورسره وکړي. چې د خپلو زګیرو رمزورو میندو د ناجوړي، نیستي او غریبۍ د ورکېدو او ختمېدو لپاره لازمې او ضروري لارې چارې وسنجوي.
داسې چې په هر کلی په هر کلی هر ولسوالۍ کوڅه حوزو او ناحیو کې د غریبو مندو د مرستې لاسنیوي مرکزونه جوړ کړو او هر څوک د خپل توان په اندازه خپلې مرستې وکړي. د بشر حقوقو د خپلواک کمیسیون مشر عفیفه معروف ویل که څه هم مور په ټولنه کې زیات ارزښت لري خو میندې له ګڼو ناخوالو سره مخ دي. فقر، بېوزلي، جګړه او تاوتریخوالی هغه څه دي چې لا اوس هم د افغان میندو پر وړاندې پراته خنډونه او ننګونې دي. د ستري ښوونځي مدیر فوزي علومي بیا د سولې په بهیر کې د میندو رول اغېز لرونکی وباله او غوښتنه یې وکړه چې میندې د سالم اولادونو په روزلو سره ټولنه کې اصلاحات راولي. بعد از این هم امیدوار هستم که مادرهایی که در افغانستان زندگی میکنن شجاعتر، با مقاومتتر و با نیرو و انرژی بهتر اولادهای خود را پرورش بکنن. اولاد تربیتی موږ په یو ټولنه کې ژوند کوو، دغه ټولنه سولې ته ضرورت لري. واقعا هغه څوک جنګ کوي چې هغه تعلیم و تربیه نه لري، واقعا هغه څوک جنګ کوي چې د سولې د مرامه څخه خبر نه دی. راځئ خونده موږ تاسې خپل اولادا خپل بچیان ټوله که په مکتبو کې یو او که د کور ښځه یو خپل کوچنیان د منازې څخه راوګرځوو، د جنګ څخه راوګرځوو، ټوله د سولې په لارې کې موږ تاسې قدمونه کښېږدو. په دې غونډه کې هغه میندې هم وستایل شولې چې د تیر یو کال په اوږدو کې په فرهنګي او ټولنیزو برخو کې فعاله ونډه ترسره کړې وه. تازه شمیرې ښیي چې د کابل ښار په لویدیځ کې د تیرې شپې په انتحاري حملې او نښته کې 15 کسان وژل شوي او 6 تنه نور ټپیان شوي دي. په وژل شوو کسانو کې یو ملي سوداګر او مخور حاجي رمضان حسنزاده هم شامل دی. د کورنیو چارو د وزارت امنیتي مرسیال مراد علي مراد خبریالانو ته ویلي چې د پولیسو یو افسر جمعه ته د بریدګرو د ننوتلو مخه ونیوله او د ګڼو خلکو ژوند یې وژغوري. بلخوا افغان ولسمشر او اجرائی رئیس عبدالله عبدالله په بیلابیلو اعلامیو کې دا برید د تروریستان یو جنایت بللی دی او د دوی هغه څه بللي چې غواړي د افغانستان د خلکو ترمنځ قومي او سیاسي اختلافات راپورته کړي. د ملي یووالي د حکومت دواړو مشرانو پر افغانانو باندې ټینګار کړی چې د ترهګرو پر ضد جګړې کې دې یو موټی سي. ولسمشر غني همدغه رنګه امنیتي ادارو ته امر کړی چې د تیرې شپې په پیښه کې د وژل شوو کسانو د تدبین د مراسمو د امنیت لپاره دي جدي تدابیر ونیسي او همدغه رنګه په جمعیتونو او عبادت ځایونو کې د امنیتي تدابیر زیات کړی سي. بلخوا د افغانستان د علماو شوراو په جماعتونو او د عامو خلکو د راټولېدلو پر مرکزونو باندې بریدونه د اسلام د مقدس دین د ارشاداتو له مخې ناروا بللی دي. د داعش وسلوالې ډلې په دشت برچي کې د الازهر پر جماعت د برید مسولیت پر غاړه باندې اخیستی دی. د روزګان ولایت امنیتي چارواکي وایي د دغه ولایت په مرکز ټنکوټ کې تېره شپه د وسلوالو طالبانو د یو قمندان ملا آدم په ګډون باندې دوه وسلوال طالبان وژل شوي دي. په دغه ولایت کې د لومړي کنډک قمندان ملک زین الله رسنۍ ته ویلي چې دغه وسلوالو طالبانو یو شمېر نور ملګري یې تېره شپه د روزګان ولایت په مرکز ټنکوټ کې د افغان امنیتي ځواکونو پر اکمالاتي کاروان باندې بریدونه وکړه چې وروسته د افغان امنیتي ځواکونو له کلک مقاومت سره مخامخ شول او درې کسان یې پکښې ټپیان هم شول. نوموړي زیاته کړله چې دوی نن سهار د دغه ولایت د مرکز ترنکوټ په شمالي برخه کې هم عملیات ترسره کړي چې پر مهال باندې یو کیلومتر سیمه له وسلوالو طالبانو څخه تصفیه شوې ده. وسلوالو طالبانو تر اوسه پورې په دې اړه باندې رسنیو ته څه نه دي ویلي. د سمنګان ولایت چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د طالبانو تر ټولو مهم مرکز نیولی دی. د سمنګان د والي ویان محمد صادق عزیزي رسنیو ته ویلي چې د البرز شپږ په نوم د عملیاتو په ترڅ کې په کوزي دره سوپ ولسوالۍ کې د طالبانو یو قمندان کاري حسن مرکز د افغان ځواکونو لاسته ورغلی دی. ښاغلي عزیزي زیاته کړله چې د دې پوځي عملیاتو په ترڅ کې لسګونه کلي هم له وسلوالو طالبانو څخه پاک شوي دي. په سمنګان ولایت کې د البرز شپږ په نوم باندې عملیات 15 ورځې مخکې پیل شوي وو. د کندو چارواکي وایي هغه 15 نوي ځوانان یې نیولي چې وسلوالو مخالفینو پیسې ورکولې او دوی په بدل کې په کندوز ښار کې ماینونه ښخول. د کندوز د والي ویان سی محمد دانش پرون په یو خبري غونډه کې تورن کسان خبریالانو ته وښودله. ویې ویل چې دوی له یو کال راهیسې په دې ولایت کې تروریستي فعالیتونه ترسره کول. یو نیول شوي ځوان خبریالانو ته ویل چې د بلخ ولایت د چاربولک ولسوالۍ څخه د دیني زده کړو لپاره کندوز ته راغلی و خو هلته د مین ښودلو ترنینګ ورکول سو. د کندوز سیمه ییز چارواکو په وینا باندې
پنځو وړ کسانو ته د تروریستي حملو رزنه په چاردری ولسوالۍ کې ورکول سوې ده. د دولت وسلوالو مخالفینو تر دا مهاله پورې په دې اړه باندې څه نه دي ویلي. د بغلان ولایت په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې اوسیدونکو د نظام څخه ملاتړ اعلان کړی دی. د بغلان قومي مشران وایي د نظام دننه یو شمیر کسان دي چې غواړي نظام تخریب کړي. دوی وایي د دا ډول کسانو ته به هیڅ اجازه ورنه کړي چې عام ذهنونه خراب کړي. دغه قومي مشرانو د هیواد اوسنی نظام او د ملي امنیت شورا سلاکار هم وستایل. د بغلان ولایت مرکزی بغلان ولسوالۍ کې قومي مشران، ځوانان او متنفذین په یو پراخه غونډه کې خپل ملاتړ د هیواد اوسنی نظام او د ملي امنیت شورا سلاکار حنیف اتمر څخه اعلان کړ. د بغلان قومي مشران او ځوانان وایي هغه کړی چې اوس یې لاریونونه پیل کړي، هغوی دې د نظام د ښه والي لپاره لاریون وکړي او خپلې منافع دې په نظر کې ونیسي. دوی وایي په نظام کې یو شمیر والیان او وزیران شتون لري چې د ملي والی حکومت په خلاف خبرې کوي. د قومي مشران مرکزی حکومت ته ډاډ ورکوي هغو کسانو ته به لاس په کار شي کوم چې د نظام په خلاف خبرې کوي او خنډونه جوړوي. هغه وزیران، هغه سیاسون، هغه خلک چې د دې حکومت د بودیجې نه ځان اکمال کړی او ځانونه سیټان کړي دي او بېرته خلک غلط استعمالوي د حکومت په مقابل کې او د دې مملکت په مقابل کې، زه په هغوی باندې غږ کوم. د بغلان ولس په هغه وزیر، په هغه والي تکرار وایه چې تاسې ځانونه د دې حکومت نه جوړ کړل او بېرته دې حکومت ته خنډ ګرځېدلي یاست. ځوانانو ته دا پیغام دی چې تاسې په دغه اساسو شرایطو کې خپل د نظام ملاتړ وکړئ. د کوم مغرضو اشخاصو چې دوی داسې په چوکۍ کې او په موقف کې پیسو کې دوی ته نظام هم د منلو دی، ولس هم د منلو دی. کله چې چوکۍ نه دوی لرې شي، د خلکو نه بېچارهګۍ نه سو استفاده کوي او غواړي چې خپلې شخصي ګټې یا امتیاز ترلاسه. دغه قومي مشران او ځوانان وایي دا اوسنی لاریونونه د شخصي ګټو په موخه پلاره شوي او د پردیو په لمسون باندې غواړي چې په هیواد کې عامه ذهنونه خراب کړي. دوی وایي کوم کسان چې اوس د حکومت پر ضد لاریونونه او د نظام د ورانۍ لپاره کار کوي، دا له وسلوالو مخالفینو څخه مضر او ترهګر دي. نو ملت متحد د شعب ته بیر سره بیرته خپل ملک ته لاړ شي. د افغانستان ارزیابي دې راواخلي په لاس چې خطا پچا کې ده. ایا خاین ولس دی او که خاین هغه څوک دی چې حکومت په جوګه ناست او د حکومت پر ضد کار؟ ته اوس هم د تا خیمه د پنجاودونو سوري لاندې ده. ته اوس هم په کروزین کې د پنجاودونو سور لاندې ګرځېږي. ته په کوم قدرت دې ته راغلی؟ په کوم زور ته راغلی؟ ته به خپله په دې پوهېږي. ته نن حسم دې کړی ده، تا نن دومره پات شروع کړي دي، نن تا د خلکو سروالي شروع کړي دي، تا نن خط پرون کړي دي. موږ دا اطمینان رئیس جمهور ته ورکوو چې موږ د تا تر شا ولاړ یاستو او تا په څنګه ولاړ یاستو، له تا نه حمایت کوو او د دې خلکو مقابل کې موږ له هر شي نه استفاده کوو او د دې خلکو مقابل کې دلیل کوو. د غزوانان او متنفذین له هغو کسانو څخه غواړي چې په دې وروستیو کې د پردیو په لمسون د نظام د تخریبولو لپاره هڅې پیل کړي دي، غواړي چې د خپل نظام د ورانۍ لپاره ترې ملاتړ وکړي، کنه د دوی پر وینا چې لاس په کار بشي. په دې وروستیو کې د هیواد یو شمیر اوسیدونکو په لاریونونو لاس پورې کړ او د نظام د بدلون غوښتونکي شول چې د یو شمیر نورو له سخت غبرګون سره مخ شول. د نورګل اندروال د راپور سره مکورنی خبرونه پای ته رسیږي، خو له یوې لنډې وقفې وروسته څو بهرنی خبرونه. د امریکا د متحدو ایالاتونو پوځ له قطر سره پوځي تمرینات پیل کړل. واشنگټن په عین حال کې د خلیج په دغه کوچنی هیواد د جنگی جیټ الوتکو د خرڅولو موافقې ته چمتووالی وښود. دا په داسې حال کې ده چې سپینې ماڼۍ دغه هیواد د تروریزم په ملاتړ تورن کړی و. د قطر د خبري اژانس په حواله د امریکا د سمندري ځواکونو دوی جنگی کښتۍ د قطر پلازمینې دوحې ته رسېدلي چې د قطر له سمندري ځواک سره په ګډو پوځي تمریناتو کې برخه واخلي. د ایران د قواوو د دغه هیواد په جنوب ختیځ کې د سنیانو د یوې وسلوالې ډلې دوه مشکوک غړي وژلي او پنځه نورې
نیولې دي. د ایران یو وزیر سعودي عربستان په ایران کې د تروریستانو په ملاتړ تورن کړ. د ایران د استخبارات وزیر محمود علوی ویلی دي چې د تروریستانو یوې وکاسیزې ډلې غوښتل په سیستان بلوچستان ولایت کې د چابهار بندر په قرارګاه و حمله وکړي چې وځپل شول. د علوی په وینا د 15 نول شوو کسانو له ډلې دوه تنه د یوه ګاونډي هیواد وګړي دي او په دې لړ کې یو استخباراتي مامور هم وژل شوی دی. د ایران دولتي رسنیو راپور ورکړی چې دغه مشکوک کسان د انصار الفرقان ډلې غړي وو. د واشنگتن پولیسو د ترکیې د 12 امنیتي مامورینو او پولیسو د نیولو امر ورکړی دی. دا کسان د مې په 14 امریکا ته د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان د سفر پر مهال په اعتراض کوونکو په حمله کې په لاس لرلو تورن دي. د واشنگتن ډي سي د پولیسو قمندان ویلي چې په مشکوک کسانو کې امریکایي او کاناډایي اتباع هم شامل دي. د ترکیې ولسمشر اردوغان پرون په انقره کې د وینا پر مهال د امریکا د حکومت دا پریکړه وغندله او پوښتنه یې وکړه چې دا څه ډول قانون دی. د ژمنه وکړه چې له سیاسي او قانوني لارو چارو به د دې حکم پر ضد مبارزه وکړي. د خیبر پختونخوا په مرکز پیښور کې پولیس چارواکي وایي چې نامعلوم وسلوالو پر پولیسو مرګونه برید کړی او هغوی ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. امنیتي چارواکي وایي چې دا پیښه د پنجشنبې په ورځ ماښام د پیښور د څمکنیو تهاڼې اړوند په غاز چوک سیمه کې رامنځته شوې چې په پایله کې درې پولیس وژل شوي او یو ټپي شوی دی چې د درملنې لپاره د پیښور ډیډي ریډینګ روغتون ته وړل شوی دی. د پیښور ښار د پولیسو یو مشر فرقان بلال له رسنیو سره په خبرو کې پر پولیسو د برید پخلی کړی دی. د امنیتي مسؤلینو په وینا د پولیسو په ځوابي برید کې یو وسلوال بریدګر وژل شوی او دوه تښتېدلي، خو زیاتوي چې پولیس او نور امنیتي ځواکونه د پیښې ځای ته تر محاصره کولو وروسته په سیمه کې د تښتېدونکو بریدګرو د نیولو لپاره تلاشي عملیات کړي، خو تر دې دمه یې په دې اړه د چا د نیولو خبر نه دی ورکړی. بیا هم هر کلی اوسم څو اقتصادي خبرونه. کابل ښاروالۍ له خصوصي سکتور سره 215 کیلومتره سړک ته جوړولو قراردادونه لاسلیک کړي دي. دغه پروژې د 113 میلیونه ډالرو په ارزښت ده. کابل ښار په بیلابیلو ناحیو کې په سټنډرډ ډول باندې پلی کیږي او سړک ته د نه لاسرسي په برخه کې به د کابل اوسیدونکو ستونزې حل کړای سي. بلخوا د ولسمشر د دویم مرستیال کابل ښاروالۍ کې د یو لړ اصلاحاتو راوستلو غوښتنه وکړله. بلخوا بیا د افغانستان د یو بېساري پرمختګ شاهد و. په لومړي ځل په کابل کې د مترو خط چارې پیل سولې. کابل ښاروالۍ د ښار ناحیو متوازنه پرمختګ د اړتیاو لومړیتوب او امکاناتو ته د پام پر اساس له خصوصي برخې سره د سړک جوړولو 14 قراردادونه لاسلیک کړل. د دغو قراردادونو له مخې چې 113 میلیون ډالر ارزښت لري، څلورمه، دولسمه، دیارلسمه، یولسمه او یو شمېر نورو ناحیو کې 215 کیلومتره سړک احداث او په جوړېدو سره به سړک ته د نه لاسرسي په برخه کې د کابل اوسیدونکو ستونزې کمې شي. قراردادایی که امروز امضا شد، یک تعدادش قبلا نظر به اینکه استجالیت داشت کارش آغاز شد در چند روز گذشته، مجموعا حدود 285 کیلومتر جاده را احتوا میکنه که 90 کیلومتر جاده دیگه هم تحت تدارکات قرار داره. په لاسلیک شوو قراردادونو کې یو هم له برکی څلورلارې څخه تر سرای شمالي پورې د مترو بس پټلۍ جوړول دي چې یو کال کې به یې چارې بشپړې شي. د کابل ښاروالۍ سرپرست وایي راتلونکو دریو کلونو کې کابل کې 111 کیلومتره مترو بس پټلۍ جوړوي. په ورته وخت کې د ولسمشر دوی مرستیال دغې غونډه کې د ښاروالۍ پر تشکیل، قوانینو او له فساد سره د مبارزې په برخه کې د دغې ادارې په فعالیتونو نیوکه کوي. برای بهبود مدیریت در ښاروالۍ لازم است که از طرف رهبری محترم ښاروالۍ اقدامات سریع و جدی حداقل در یک چند مورد مهم که خدمت شما یادآوری میکنم باید عملی شود. د ایله کابل ښاروالۍ غواړي د کثافاتو ستونزې هواري، د پارکونو او شنې فضا رامنځته کولو، د غیر پلاني سیمو تر پلان لاندې راوستو، د خپل سرو ودانیو او دولتي ځمکو نیولو مخنیوي او ښاري پروژو کې د پانګونې جذب برخې ته جدي پام وکړي. عدم دسترسی برخی از نواحی شهر کابل به سرک و همچنین خامه بودن بسیاری از سرک ها و کوچه ها و ضرورت اسفالت یا پختکاری آنها. دو،
مشکل کثافات و زباله و ضرورت اقدام جدی و همه جانبه در زمینه تنظیف شهر، حفظ محیط زیست و اقدام برای سرسبزی و ایجاد پارک ها و فضای سبز شهری. خغلی دانش در پروژو په پلی کولو کې د کابل خاریانو د سیم شوراګانو او مدني ټولنو نظارت او همکاری مهمه بولی. چارواکي له دغو قراردادي شرکتونو غواړي د سړک جوړولو پروژې په ټاکلي وخت بشپړې او کیفیت ته جدي پام وکړي. موثریت، کیفیت و مطابقت ازیره به معیارهای کنونی جاده سازی برابر میسازه. ای است که این پروژه ها با تمام معیارهایی که جاده ها در کشورهای دیگه ساخته میشه به می معیارها مطالعه، سروی و دیزاین شدن. کابل خروالی داس وخت کې په معیاري او استاندارډ ډول د سړک جوړولو پروژو قراردادونه لاسلیک کوي چې له دې وړاندې ډیر شمیر جوړ شویو سړکونو کې معیار او ډیزاین ته هیڅ پام نه دی شوی او لنډ وخت کې جوړ شوي سړکونه بیرته لومړی حالت ته ګرځېدلي دي. د هیوا ټلویزیون قدرمن لیدونکو، زموږ د نن شپې خبري مجله پر همدې ځای پای ته رسېږي. خو په تلو تلو کې یو ځل بیا د څو مهمو خبرونو سرټکی له ترهګرو سره ډغرې. امریکا 4000 امریکایي عسکر افغانستان ته استوي. بې درېغه وژنې. دفاع وزارت وایي 4000 وسلوالې په بېلابېل عملیاتو کې وژلې. د طالبانو تیښته. افغان ځواکونو په سمنګان کې د وسلوالو طالبانو یو لوی مرکز نیولی. د مجرمینو نیول کېدل. کندوز کې د طالبانو 15 مین شخوونکي نیول شوي دي. او پر پنجابیانو برید. پېښور کې پنجابي عسکرو ته مرګ ژوبله وشته. د هیواد ټلویزیون قدرمن لیدونکو، د نن شپې خبري مجله مهم دومره ولا ملتیا مننه کوم. تر بیا شی چاره.